نن درته محترمو د محرم د دویم تاریخ ډیره زیاته پاورفل او ډیره زیاته عظیم شان وظیفه هایمه. محترم مسلمانانو خویندورونو، څوک چې دا وظیفه کوي روزانه، فرمایي چې الله پاک به د انسان د روزانه په توګه اویا مصیبتونه الله پاک به د انسان نه ختموي. او په دې اویا مصیبتونو کې د ټولو نه ادنا او د ټولو نه وړوکې کوم مصیبت دی هغه فقر و فاقه او غریبي ده. محترم مسلمانانو خویندورونو، دا زموږ او ستاسو لپاره ډیره زیاته د خوشخبرۍ خبره ده چې الله پاک زموږ او ستاسو نه اویا حاجتونه روزانه دا پوره کوي او دغه رنګې اویا مصیبتونه الله پاک زموږ نه دا ختموي. دغه رنګې اویا مصیبتونه، اویا مشکلات، اویا پریشانۍ د الله پاک زموږ او ستاسو نه لر کوي. محترم کوشش وکړئ چې وظیفه په خپله مو کې ملګرو سره هم شیر کړئ چې د هر چا محترمو دومره نن سبا مصیبتونه دي، پریشانۍ دي، ټینشن دي، نو کوشش وکړئ چې په خپله هم دا وظیفه هم وکړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ، کیدای شي ستاسو د یو شیر د وجې چاته فایده وشي او خلکه د نقصان نه محترمو دا بچ شي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډیر زیات بخونکي او د ډیر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک رسول او د الله پاک بنده دی. محترم مسلمانانو خویندورونو، نن چې کومه زموږ وظیفه ده د محرم د دویم تاریخ وظیفه ده. دا وظیفه تاسو شروع کوئ، روزانه کوئ، انشاءالله العزیز فایده به دا وي چې الله پاک به ستاسو اویا حاجتونه پوره کوي، اویا مشکلات به الله پاک ستاسو محترمو دا ختموي. د ټولو نه ادنا مشکل محترمو دا غریبي ده، فقر و فاقه ده. نن سبا محترمو چا سره کېناستی نشي، که له چا سره کېناستی نو د خپلې غریبۍ دومره شکایتونه کوي، دومره فریادونه کوي چې دومره غریب ما، دومره قرض دی، دا مسله ده، دا مسله ده، دا مشکل دی، دا مشکل دی. نو که ته ورسره یو ورځ تېره کوې، که ته ورسره 10 ورځې تېروې، نو هغه به تا ته د خپلو مشکلاتو، د خپلو پریشانو ذکر وکوي. یاد ساتئ محترمو، د خپلو پریشانو ذکر چاته مه کوئ، صرف یو الله ته د پریشانو، د مشکلاتو، د حاجتونو ذکر کوئ. باقي انسانانو ته ځکه مه کوئ چې انسان په انسان نه خوشحالیږي او دغه رنګې بل ځای کې به یې لګیا وي چې پلانکې خو دومره مصیبتونو کې دی، الله پاک رانیولی دی، دا چل دی، هغه چل دی، بس یو سل خبرې ورسره نورې کړي. نو محترمو کوشش وکړئ چې خپل مصیبت، خپل حاجت صرف خپل الله ته وایئ، بل چاته محترم مه وایئ. نن چې کومه زموږ وظیفه ده د دواړو جهانو سردار نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د خولې مبارکې وظیفه ده. محترمو وظیفه به څو پیرې کوو، دا په څه ټایم کې کوو، مکمل ترتیب، مکمل طریقه کار تاسو ته ښایم. یاد ساتئ محترمو، د وظیفې چې کوم قانون دی تاسو ته پته ده چې موږ به روزانه 15 وخته جمع سره مونځ کوو، ورسره به د قرآن مجید تلاوت کوو، ورسره به د هر ګناه نه ځان ساتو. بیا چې کله موږ دا وظیفه کوو نو دا وظیفه به دومره ناشنا اثر کوي، زر اثر کوونکې وظیفه به شي او دغه رنګې طاقتور وظیفه به شي. محترمو چې کله موږ وظیفه هم کوو، ورسره ګناه هم کوو، مونځ هم نه کوو، تلاوت هم نه کوو، د الله پاک نه غواړو نو بیا محترمو صرف فارمیلټي برابرولي چې لکه ما وظیفه وکړله او باقي خیر خیري، یا لکه څنګه زموږ بعضې وروڼه داسې وي چې 2 رکعته نفل وکړي او بیا اسمان ته ګوري، د وحي په انتظار چې څنګه چل یار جبرائیل به کله راکوزېږي. مطلب دا شو چې تاسو دا ټول حساب کتاب ورسره والئ او کوئ، روزانه کوئ. موږ به الله پاک ته خپل فریاد کوو، موږ به الله پاک ته خپل زاري کوو، منت به کوو. منل دا محترمو د الله پاک کار دی، منل د الله پاک کار دی. وظیفه محترمو داسې ده، کو په تاسو کې څوک دا وظیفه کول غواړي نو 1 شپېرې به درود ابراهیمي ووایي، کم چې د مانځه درود شریف دی، او بیا به د هغې نه بعد دا کلمات ووایي: لا حول ولا قوة الا بالله ولا منجأ من الله الا الیه. او دا حدیث مبارک د ترمذی شریف دی. محترمو لا حول ولا قوة الا بالله ولا منجأ من الله الا الیه. فرمایي چې لا حول ولا قوة الا بالله، زه د ګناهونو نه حفاظت غواړم،
زه د الله پاک اطاعت غواړم هم د الله پاک په قوت سره. او فرمایي چې د دې وظیفې ادنا کار سره انسان محترمو دا مالدارۍ، انسان د غریبۍ نه محترمو دا لرکوي. محترمو د دې وظیفې څه حد شته نه چې څومره تاسو سیوا وویله دومره به ډېره زیاته پیدا کوي. خو که لیکن تاسو یې سهار او ماښام سلسل پرې وایي انشاءالله عزیز یو ترتیب سره تاسو روانې ډېره زیاته فایده به تاسو ته ورسېږي. تاسو هم غریبانان یې یا ستاسو په چم کې چاپېرچل کې غریبانان دي، وظیفه هغوی سره شیر کوي چې هغوی دا وظیفه وکړي، هغوی هم مالداره شي. الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.